بیا ټول درنو لیدونکو ته سلامونه نیکی هیله وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې ټول په صحت راته روغ راموټو سي. لیدونکو احمد سوراب رحیم زای ساسي ورور نن بیا ساسي په درنو حضور کې دی او بیا نن دې جونګړې دراغلم چې تاسو حالت لا پیله ولیدو. بیا هم هماغه خبره روسانو د تیر په شیر چې د غریب درد او ناخوالې له همداسې ځایانو راڅرګندېږي، داسې ساحو کې په داسې کنډرو کې په داسې چوپالو کې چې زموږ غریب ژوند کوي، نو د هغوی د زړه درد هم ډیر دردونکی. نن له همدې موخې دغې کورنۍ ته راغلی یم چې تاسې حالت له پیله ولیده. دغه مورکۍ به خپل د ژوندانه ټول معلومات له تاسو سره شریکوي، تاسې هم په غور سره واورئ. قدرمنې مورکۍ، ژوند مو څنګه تېرېږي دلته په دې چوپال کې؟ دغه مورکۍ چې اوسمهال ورته دغه لورګانې دي چې تاسې اوسمهال ګورئ دوستانو، دا ټول دې مورکۍ ته په تنهایۍ سره ورپه غاړه دي او روزنه یې سخته. په خپله تاسې پوهیږئ چې په داسې ځای کې څوک ژوند وکړي چې په خپله یې ګورئ دوستانو، په داسې ساحه کې په داسې ځای کې څوک ژوند وکړي، نو هغه به د کوچنیانو ساتنه په څه ډول وکړي، له کوم ځای به یې پیدا کړي. او زموږ سیاسر یې ده دوستانو، تاسې په خپله ګورئ چې دا واړه واړه ګلالي معصوم کوچنیانې دي، د ده روزنه ډیره سخته ده په داسې وخت کې. قدرمنو، هر څه تاسې ولیده زما د قدرمنې مورکۍ، د ژړا حالت، د ژړا د سلګیو آواز هم تاسې واورېده. همدومره بسنه کوي، نور باید دې حالات ته د پای ټکی کېدو، له دغه فقر او درد خپل غریب خلاص کړو. خبرې خپلې نه اوږدوم دوستانو، دغې فقیرې دغې دردمنې کورنۍ ته غواړم چې چا البته چا مرسته کړې ده زموږ د هېوادوالو له جملې څخه، هغه مرسته ورته ورکړم. لومړی یو ورور ده چې د البته زبی الله ورور نومې دي، د کابل څخه مرسته راسولې ده. د مرستې مقدار یې سل ډالر دی چې دغه اوس مقدار له تاسو سره شریکوي دوستانو، دا هم سل ډالر دی چې تاسې ګورئ. او په څنګ کې یو بل ورور چې محمد صادق ورور دی چې د هغه هم مرسته کړې زه البته مونږ ته په ډاګه کړې نه ده دوستانو، خو مرسته یا فکر کوم چې د سعودي څخه به مرسته کړي 15000 کلداري دي دوستانو. دغه مقدار هم له تاسو سره شریکو، 1000 کلداري، 2000، 3000، 4000، 5000، 6000، 7000، 8000، 9000، 11000، 12000، 13000، 14000، دا هم 15000 سل ډالر داري دوستانو. دوه ورونو، دوه هیوادوالو با غیرت ورونو مرسته کړې دي کورنۍ سره، دا هم ستاسو مرسته وه دوستانو. هغې ولیده او دې کورنۍ ته ورته دا وخت خوبی از دل دیار کن، انجمن باشه، کامیاب باشه، که تای ما ای کمک کرده خداوند تالا روح را مد داشته باشه دانه، خداوند تالا انجمن کنه دانه، خداوند تالا دگام سو بو وسیله دانه کنه، که شما ای کمک کرده ما کرده خداوند تالا خوبی از دل دیار کتی دانه کنه. مانه لکن بتاسی هم دوستانو، د مورکۍ غږ، د مورکۍ ژړا، او په آخر کې بیا د مورکۍ دعا وې تاسو واورېدلې. سره د دې ګلالیو کوچنیانو چې اوس یې هم لاسونه پورته کړي او دعاوې کوي، راځئ دوی له دغه فقر خلاص کړي. په تاسې ده، په مونږ ده، په مونږ ټولو خپلو هېوادوالو ورونو خویندو ده چې په مشرانو ده چې دغه فقر ته د پای ټکی کېږو. همداسې نورې کورنۍ هم شته، تاسې به وایئ چې یوه کورنۍ ده، نه ډېرې کورنۍ دي چې دغه فقر لري. دوستانو که غواړئ غریب سره مرسته وکړئ، د داسې غریب او بېوزلو سره مرسته وکړئ، نو زموږ د ټولنې شمېره مه هېروئ چې د سکرین په پردې تاسو ګورئ، د واټساپ، د وایبر او د ایمو په څنګ کې. دغه ویډیو د خپلو ملګرو سره شریک کړئ تر څو هېوادوال خبر شي چې زموږ په وطن کې داسې غریب دی او مرسته ورسره وکړي. نور هم په لوی خدای سپارم، مننه د ټولو کوم.